اور کچیر سترګې وغړو کله مو غواړو چې یو کټه انسان والا شخصیت بیان کو، نو یو وړوکی انسان یا یو کمتر انسان د یوه کټه والا شناخت نشي کوی تاسو دپاره، یعنی نشي معرفت بیان کولی چې آیا دا کاس اوس دی مقام ته ورسیدو، دی مقام ته و نه رسیدو، یا آیا کوم صفات زغی ته بیانوم غاغی کې شتان دي که نشته دي. ځکه چې کله د یوه انسان ظرفیت زیات وي، کله چې یوه انسان شخصیت بلند وي، نو وړه شخصیت والا غی دپاره څه تعریف نشي بیانوی. خو اما مو به داسې کې سترګې وغړو چې د حضرت زهرا شخصیت رب بیانوي. پروردگار عالم د حضرت زهرا والا شناخت کوي، معرفت ته کوي. اے خالقو حضرت زهرا چوک دی. که چیرې تاسو حدیث کیسې ته سترګې وغړو چې کله حدیث کیسې کې حضرت جبرائیل رب نه تپوس وکي چې یا رب دا پنجتن چوک دی، دا چې د چادر لاندې راجامه شوي دي دا شخصیت چوک دی. نو پروردگار عالم د څه وایي چې هم فاطمه و ابیها و بعلها. پروردگار عالم د خاندان څه د چادر لاندې دی دغو تعریف داسې بیانوي چې دا فاطمه دی، حضرت زهرا سلام الله علیها دی، اور دا د دی پلار بزرگوار دی، د دی شوهر بزرگوار دی، اور د دی بچی دی حسنین دی، حسن اور حسین دی. کسترګې وغړو پروردگار عالم دی و خاندان تعریف ایوه ښځې نه شروع کوي. مقام د حضرت زهرا وګورو چې پروردگار عالم دغه تعریف کوي، د دې خاندان تعریف کوي، نو یې د شروع کوي د چې دا فاطمه دی، اور دغه پلار دی، دغه میړه دی، دغه خاوند دی، اور دغه بچی دی. حالانکه کچېرې مو خپلو زندګیو کې سترګې وغړو، کچېرې چا په باره کې غواړو چې سوال وکړو دا چوک دی، نو غا د نرینا کس نه شروع کوي. مطلب دا د دی پلار دی، د دی بچی دی، د دی شوهر دی، دا یا ښځه دی یا دا لور دی. داسې کې مو د خپل خاندان والا یا د بل کس خاندان والا تعریف کو. خو اما پروردگار عالم حضرت زهرا ته چې کوم مقام عنایت کړی دی، کوم مقام یې ور کړی دی، پروردگار عالم د هغې مقام تعریف دغې خاندان ذریعې سره کوي. څنګه چې دا فاطمه دی، دا حضرت زهرا سلام الله علیها دی، غینا پاس ته یی چې دا د نبی دی، د دی پلار دی، پیامبر دی، آخري پیامبر دی، پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله وسلم دی، اور دا جانشین پیامبر دی، مولا علی دی، د دی شوهر دی، خاوند دی، اور دا حسنین دی، د جنات والا سرداران دی.